دلته سره مخاطب ډېر ملګرو دا یو دغه د یا یو افواه خوره شوې ده. هغوی دا بار بار دا سوالونه کوي چې یاره کمې موبایل چې کوم دي ارزانې شوي یا د موبایل ریټ چې کوم دی ډاون شوی راغورځېدلی. صحیح ده، پاکستان کې چې کوم دی ټیکس ډیوټي چې اوس په دې کوم دا ختمه شوې ده په ګاډو په موبایل باندې، خو بل خل دا افیشل اعلان دوی نه دی کړی. دوی چې کوم دی لاسفونه نه دي ارزان کړي. ډېرو ملګرو دغه یو دغه یو ماته ډېر زیات کمنټ راځي، ډېر زیات ملګرو ټلیفون هم کوي دا خبره کوي چې یاره کوم کوم موبایل چې کوم دی ارزانې شوي هغې موږ ته ووایه. صحیح ده، نو انفینکس تیر حال اعلان کړی دی، او انفینکس کې چې کوم دی موږ سره دوه داسې چپونه دي چې هغه ارزان شوي دي. په هغې کې یو که تاسو وګورئ نو هارډ 12 دی. صحیح ده، انفینکس چې 128 یعنې 11 پرو ریم 5 ایکسټینډ کېږي. صحیح ده، چې 128 دی کې چې کوم دی انفینکس کې دا چې کوم دی ارزان شوی دی، یعنې دا په مارکیټ کې ملاوېږي تا ته 55 او 60 هزار کې. اوس چې کوم دی دا تا ته ملاوېږي 52 او 53 هزار کې. صحیح ده، یعنې 8 او 7 هزار روپۍ چې کوم دی دا راغورځېدلی دی. دې علاوه چې کوم دی موږ سره دی پاپ وایف لایټ، دا هم چې کوم دی ټیکنو کې دی، ټیکنو او انفینکس کې. او دا چې کوم دی ټیکنو کې دی 232 او دا چې کوم دی ملاوېږي نن سبا مخکې ملاوېږي دا 3200 او اوس چې کوم دی دا تاسو ته ملاوېږي په 26 او 27 هزار کې. یعنې دا چې کوم دی 3-4 هزار راغورځېدلی دی. دې مطلب دا نو د مرګلو به دا چې کوم دی سوال نه کوي چې دا کوم دغه چې کوم دی راغورځېدلی دی، کې صرف دا دوه دغه چې کوم دی ارزان چې بالکل لا نور افیشل اعلان نه دی کړی.